او په خوند کې خدای په نامه سلامونه ګرانو زکوونکو د دې په لاسي ټول غوغه مړو اوسېږي خپل درسونه په ډېری مینه سره تکرار او تمرین کړئ ګرانو زکوونکو په تیره ویډیو کې موږ راغلو د ماين خطرونو په اړهمو درس ولوسنن غواړو په یوه بلي برخه باندې کارو کو چې لته وروستنو سره بیا هم لګزر چی شی لري اړي کل لري وګورې ګرانو زکوونکو کله چې موږ دغه خبري کوو نو دغه خبرو کې یا هم په دې خبرو کې مغلطینو متلون او تخلذینو استعاله هات او تخلذینو محاورو تخه کار اخلو سيز موږ د ژبي يا هم د ادبيات او مهمه او غره پنګده دا چې ز خپل مفهم او مقصد تاسو ته خولېږم او خی ورسوم نو ز لدی څی زونو څخه یل دی وینا او څخه کار اخلم د مثال په ډول کزو غواړم چې ووایم چې یو کس دروغ وایي او هغه ته د اړتیا ویلو مفهوم ورته واضح کوم نو لایو متل څخه ګټه اخلم ووایم چې د دروغ مځل لاندې یعنی ترېخته وایي چې د دروغ زير افشاكي یا هم معلومي او یا هم کوم غواړم چې له یو چانه خبر واخلم یعنی د 100 کوم 100 بل چاته وایم سته فلانی نه خبر واخله نو وایم چې تل فلانی سره غوګ و جنگو نو دای واستل یا مثلا ک کوم ملګری میګورم او حالت د ملګری یا ملګری سیده لګزاره خفای نو حالت وایم چې بیا دی ولې په غړ باران سویدا یم ځینی نوري خبرې دي ځینی نوري استلاحات متلون دي چې په دې برخه کې زموږ وینا سره ډېره زیاته مرسته کوي او په هووی موچی زر مقصد ته ورسيږي نو د نن ورځ لوستمو استلاحات او ماحاوری دي دا چې استلاحات او ماحاوری څه دي استلاحات څه تویل کېږي مهاورز تویل کیږي او متلون څه تویل کیږي په دی اړه باندې غواړو چې نن درس ولولو ګرانو زکهونکو تاسو انزور همغوري په دی انزور کې کی همغه کلیوالي ژوند دی نو او دیو کتاب انزور هم دای دا چې دا کتاب د پښتو اصطلاحات او ماهرو په نامه باندې دی حتماً یو کولای سي پیدا کړی ترڅو په دې برخه کې لا تاسوسره مرسته وکړي اصطلاحات څه توایي محاوری لمتلون سره څه توپیل لري نن غوړو په دې برخه باندې کار کا وکاو دا برخه روښانه کړو لکه څنګه چې په هیغو ملاتونا یا هم دغه ځیني تعبیرونه سيتي دغه اصطلاحات او محاويري سيتي هغه تعبیرونه دي چې ملتونه غواړي د خپل ژوند چا پريال انانات واخلاق دود د دستور د نور لپاره واضح کړي یا د نور لپاره چې کی بایان کې یا هم د دې په اساس د دې تعبیرونو په اساس د دې اصطلاحات او محاورو په اساس ملتونو راځي او د ژوند د چا پیریال فکرونو د دودونو انات عن او اخلاق جوړوي دغه پ ج پ ادب کې ډیر زیات اهمیت او ارزښت لري ایواله غټو څخی دا چې موخه کولی سو خپل موخه پډیر سادهګۍ سره او پډیر روانۍ سره یهم په ډیر کم وخت کې مقابل لوريته ورسو دا چې موخه هغوی نه څغواړو دا پډیر سادهګۍ سره کولی سوتې خپل د مقصد بیان لپاره یا د خپل موخه د راست راوړلو لپاره لدینه غټه واخلو غو ګوري کله چې موږ له دې استلاحات او محاورو څخه کار اخلو نو اوریدونکو فکر ته ژر زموږ مقصد او رسيګه او ژر اصلي مقصد ته لار پیدا کوي چې د دې یا د مطلب څه د چا خبره کوي دغه استلاحات او محاوري سیدي د ژپی او د ادب په پیوړتیا کې هم پیوړی کولو کې هم د ژپی او ادب یو پیوړی برخه جوړوي یهم 1 ډالری د برخه کې دلته د غي صلاحات او مهوري ژبه ته مانوي لطافت او خوندوربخي یعنی ژبه خوندور کوي او ژبه ته چیربخي خایسته لالي او خوندورتهور به خپل محاوري سيدي يا هم محاورا په لغت کې خبرياتو ته ویل کېږي او په اصطلاح کې د وین کوله لپاره هغه اسلوب یا قوانين دي چې د هغو په واسطه خپل مقصد زړه وړاندې کولای شي او دا محاوري له دوو کلمو یا زیاتره له دوو کلمو څخه دا جوړيږي کله چې موږ غواړو د یوچا په رسم رواج د دو دونو خبرو باندې وو په هګو هغه څوک به څوک یاب قوم یاب یو ځای یابې قبایلی نو د دې قوم د په ژبه باندې په هدل په اړیکو باندې په هدل په خبر یا تور کول باندې په هدل اړینه چې موږ د هغه قوم په هغه اصطلاحات او محاورو باندې هم پوي نو no, دلته موږ راځو او وایو چې دا محورل متلون سرایا توپیل لري کنه لري خپله متلون مخ پټیرو درسونو کې پټېټو سنفونو کې لوستې دي, دي چې متل سي په مجازي معنی کارول کېږي او مهاویرا سي هم د یا استعاره سي هم دي د په مجازي معنی باندې کارول کېږي یعنی په دویم معنوي معنی باندې کارول کېږي او دلته کله چې وايي سي متل او مهاویرا سره توفیل لري نو واضحه خبره ده چې متلونه چیتی پورا مفہوم لري خو استعلاحات پورا مفہوم نه لري متلونه سيدي مکمل جملي دي يا مکمل يو عبارت تي خو محاوري يا استعلاحات چی دي داکر نه ده يعني دو يا وز دو يا دري کلمي دي او دلته دي دو دغه کلمات سيدي ده هم دي محاوري او هم دي متل يو ځنګړ نسی په دواړو کې مشترکه ده یاګړه ده هغه دا چې دوی دواړو وایي نو کې معلوم ندی یعنی دا د ټولو هوغو کسانو لخوا یو لسیو د سدوې ژوند کړی تجربه تیری کړی دي او روست بیا د دوی د ژوند تجربه په پا پای کې دوی به خبره کړي د سیاغه یا متل دا یا هم محاوره ده اغبل داغه هم متن او هم محاوري يا استلاحات خلو په خلو يا سينه په سينال يا يو نسل څه خبر نسل ته لغد ولکيږي او دواره په شایریکی یا هم د شایرانو دغه شیری کلام چی شي کوي خکولای کوي او خایسته کوي د دوی دغه شیری کلام ته چی اوربخي فساحت او بلاغت اوربخي او دوی کولای سي خپل غرزنه ژوند په ډیر خ ډول سره په ډیر خوان دورنګ سره یو بل ته بیان کړي نو دلته د دې دل لپاره سي د مهاوریا او د متل په معنا باندې او په توپیر باندې خو پويسو غوړو سده سي خبرو وکړو مثلا زوایم چې څه چیکري هغه به ريبي تاسو وګورئ څه چیکري هغه بريبي دا یو مکمل جمله ده او مطلب رسولکي نورو کلماتو ته اړکیا نه لرم چې زو راس موده خپل جمله بیر ته تاسو توازې کړ کځي وا استعلا وایم یا ماهور وایم مثلا وایم چې لور پلوټه تیر کول لور پلوټ څنګه تیر کیږي دا باید واضح سينور کلمت راوړل سیاو دغه خبره واضح کړي یا مثلا وایم چې د زړو وینې څخه دا څه معنی لري دا خو پوره معنی نلري خو ک مطلب وایم وایم چې ژوند د کډ پلار د هم پورت ډیره ساده بیخې خپل مفهم او مطلب در رسولایس خو په محاورو کې او په اصطلاحاتو کې دغه مطلب او مفهم نسې رسول کېدا او د دې ترشه باید له نورو کلماتو څخه کار واخلو ترڅو دغه خبره مخته سی سی د مېثال په ډول کوم ووایو چې د مرچو په څټه باندې کې نستهل د مرچو په څټه کې نستهل کله کې چې مرچ به وړو کې د دې مارکر په سیر دی نو د دې په څټه باندې څنګه کې نسته لایس دا په دې معنی ده چې فلانی یا احمد یا محمود ډیر غوسه ده یا مثلا ځینی نوري خبرې دي چې مو کې دلته مثالو دې کتاب کله ورو ورو تر ټوب دې باندې خو پوېګو ځینی اصطلاحات او مهارت دي زې تاسو ته وایم وای پخلوکي ولیدل پخلوکي ولیدل پخلوکي خنلږي خو هغه خبره چې کوم مثلا داوزې و خبره کوم دلته یو بل نفر راسي زما پخلوکي راول ویږي اند د ما خبري راقته کې هغه ته وای پخلوکي ولیدل پوغو غوحل یعنی یعنی دا چی هغه دویم دسی خبره ز تاسو ته وس کوم سی دلته مثلا یەکمر ماینه نهسته ی یو بل کس نه سی زغه طغوه ولمسی دسی خبره ده یا مثلا او به خړاول مطلب یڅ دی مطلب یاده دی چې جنگ جګړه جوړاول یا مثلا وای پسر غر زیدل یعنی ډیر ناز ور کول د دې چې وای پسر غر زیدل سترګي درنول سترګي سپینول یعنی چې څوک لیک زره پ ا منکارکي زد وكي یعنی زته وکړې او راځي هغه کار سرته نه رسوي نو څه وای سترګي سپیناول وای یا غاړه ی خودل یا مثلا لاس څنګه د لاس څنګه دل پدې معنی څه ده همدا او سرټيالرم یو څه یا مثلا زما پیسې په کار دي یم لاس څنګه د نه مجبور یم لیو چانو پور واخلم دیتې چې وای لاس څنګه ولای وای یا هم مثلا وای تر خوږ غوت یې نیولای دی د پدې معنی نه د سې مې غوت خوږی زخمی او یو څه کړ سماله دی قوتینه وینیسی دا په دې معنی ده چې هغه مغن نفر زم ما ده خوب رګ پیدا کوي خوب رګ برته خپلې وې استالاله یعنی ته یعنی چې زم ما نقطه ضعف پیدا کوي زم ما دي کمزورتیا ټکه پیدا کوي دا په غیزه مجبورہ کړی لکه څنګه چې موږ وویل د په شاعري کې یه هم د شاعري کلام خاښته کوي خو نه کوي په کتاب کې دوه نمونه راغلي د س یو د معزله مومند او بل هم د کاظم خان شهید د خپل شعرونو کې دی د متلو نو څخوله د محاورات څخه کار اخیستای دي واي حسشان می تر دوز تر کو پاران اوري چې می سپینشل پجړه کې د کسو تورې یا موای چې ویني اسپینش وی د خلکو لکه وخه کې خپل اجزادي ل جګره ګریزان هم تاسو ګورئ چې دوی هم د تل استلاحات او محاورات ښه کار اخیستې دي ترچو ترڅو همي كلام خوښسي همي كلام ته کلا او فصاحت او بلاغت ورو په کلسي او هم خپل مطلب يا هدف زر تر اوريدون کې لوستونکو پوري ورسوي کورنۍ دنده هيره يه نه يه کړی حتمانه سر ته ورسوي او دغه فيديو لايکې ترڅو نور ویډیوګان هم تاسې ته تا پسندي سره تللا وسشي د چينل سبسکرایب هم هیروي تر بیا خو وخت او خيره